السلام عليكم، ده پښتو ميديا درنو لیدونکو ستړي ماشي. من سي شنبه د 14 لمریز کال د عقرب یا لړم د میاشتې 15مه چې د 2024 میلادي کال د نومبر د میاشتې 15 منیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د عبدالله بن مسعود د جګړه ایزو ګډو زده کړو قمندانۍ څخه 112 تنه ځوان منصوبین فارغ شول. د ملي دفاع وزارت د بېلابېلو قولي اردوګانو او قطعاتو څخه 112 تنه ځوان منصوبین د عبدالله بن مسعود د جګړه ایزو ګډو زده کړو قمندانۍ د توپچي، مخابرې او سټلایټ له درې میاشتنیو مطلقي زده کړو څخه نن د یو لړ مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. په دې مراسمو کې د عبدالله بن مسعود د جګړه ایزو ګډو زده کړو قمندان مولوي نصیب الله مدني، د جګړه ایز ملاتړ ښوونځي قمندان مولوي عبدالقادر عبیده او ګڼ شمېر مسؤلینو او منصوبینو ګډون درلوده. مولوي نصیب الله مدني فارغانو ته د وینا پر مهال وویل چې د خپل مسؤلیت اړوند زده کړې او مهارتونه ترلاسه کړې او هم ځانونه د ظاهري اعداد تر څنګ په بطني اعداد چې تقوا او پرهیزګاري ده سنبال کړی. په ورته مهال نویو فارغانو د هیواد په هر ګوټ کې اسلامي نظام ته د خدمت کولو په موخه چمتووالی وښوده. مراسم فارغانو ته د مسؤلینو له لورې د برای لیکونو په ورکولو سره پای ته ورسېدل. سویلي وزیرستان کې پر یو موټر د برید له امله د یوه پولیس په ګډون درې تنه وژل شوي دي. د سویلي وزیرستان واڼه پولیس وایي چې تېره شپه دغې ولسوالۍ په دژا غونډۍ سیمه کې پر یو موټر د برید په پایله کې د پښتونخوا د ترهګرۍ ضد یو پولیس او دوه ولسي وګړي وژل شوي دي. پولیس وایي پیښه هغه مهال شوي چې دغه پولیس په خپل شخصي موټر کې له سیمې څخه تېرېده. ویل کېږي تر اوسه پورې معلومات نشته چې په دغه پیښه کې دوه نور وژل شوو کسانو له دغه پولیس مامور سره څه اړیکې لرلې، خو پولیس چارواکي وایي په دې اړه د دوی پلټنې روانې دي. سیمه کې خبریالان وایي چې د ترهګرۍ ضد دغه پولیس په خپل شخصي موټر کې له واڼه څخه د اعظم ورسک په لور روان و چې برید پرې شوی دی. سیمه کې خبریال لال وزیر وایي چې د پښتونخوا د ترهګرۍ ضد په عثمان نومي پولیس د اوږې راکټ برید شوی دی. تر اوسه پورې دغه برید مسؤلیت چا په غاړه نه دی اخیستی. د یو بل خبر له مخې د پښتونخوا د بن ولسوالۍ په بکاخیلو سیمه کې د چاودېدونکو توکو ډک موټر پولیسو نیولی دی. د بنو پولیس وایي چې په دغه موټر درې پلاستیکي بیلرونه له چاودېدونکو بارودو ډک ځای پر ځای شوي وو چې هدف ته تر رسېدو مخکې ونیول شول. اسلامي امارات وایي له ایران او پاکستان په یوه ورځ له 2500 ډېرې کورنۍ راستنې شوي. بختر خبری اژانس خبر ورکړی چې له ایران او پاکستان 218 کورنۍ بیرته راستنې شوي دي. بختر اژانس پر ایکس باندې لیکلي چې د تازه راستنو شوو کورنیو له ډلې 19 کورنۍ د ننګرهار د تورخم له لارې، 29 کورنۍ د کندهار د سپین بولدک له لارې له پاکستان، او 6 کورنۍ د نیمروز ولایت د وریښمو پله له لارې، او 115 کورنۍ د هرات د اسلام کلا له لارې له ایران راستنې شوي دي. دغه اژانس زیاته کړې ده چې له دوو ګاونډیو هیوادونو څخه د راستنو شوو کورنیو له ډلې پر سلګونه کورنۍ مرستې هم شلې دي. بل خوا د اسلامي امارت د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت وایي د روان کال په تېرو شپږو میاشتو کې افغانستان ته 640,000 کډوال راستنې شوي دي. دغه وزارت ویلي چې له دغې ډلې 80,000 له پاکستان، 10,000 له ترکیه او 50,000 کډوال له ایران په زور او خپله خوښه راستنې شوي. که څه هم په ایران او پاکستان کې د کوربه هیوادونو له لوري د افغان کډوالو پر کار کولو زده کړو او هلته پر اوسېدو سخت محدودیتونه لګېدلي، خو بیا هم نږدې هره ورځ لسګونه کسان پر ناقانونه لارو دغو هیوادونو ته سفرونه کوي. ایران وایي په دې خوښ نه دي چې طالبانو پر افغان کډوالو ډزې جدي نیولې. د ایران بهرنیو چارو وزارت ویان اعلان وکړ چې تهران حیران او ناخوښه دی چې اسلامي امارت ځینو چارواکو د ایراني پولیساتو لخوا پر افغان کډوالو د ډزو خبرونه جدي نیولي دي. اسماعیل بقایي یو ځل بیا د ایران پر پوله پر افغانانو ډزې بې بنسټه خبرونه وبلل.
د ایران بهرنی چارو وزارت دغه چارواکي د دوشنبې په ورځ د لړم پر 14مه په یو خبري غونډه کې اعلان وکړ. افغان چارواکو په دې اړه یوه اعلامیه خپره کړې ده. موږ حیران او ناخوښه یو چې یوه بې بنسټه مسله راپورته شوه او ځینو افغان چارواکو دا بې بنسټه خبرونه جدي ونیول. د بشري حقونو یوه سازمان هالوش چې د سیستان او بلوچستان په تړاو رپوټونه خپروي د لومړي ځل لپاره د تلې په 22مه د کلګان ساروان په سیمه کې پر افغان کډوالو د ډزو خبر خپور کړ. دغه خبر نړیوال غبرګونونه راوپرول. دغه سازمان په وینا د ایران سرحدي ځواکونو په ساروان کې د هغو 300 افغان کډوالو پر یوه ډله ډزې وکړې چې غوښتل یې ایران ته ننوځي، چې په پایله کې لسګونه کسان مړه او ټپیان شول. د دغه راپورونو له خپرېدو دوه اونۍ وروسته اسلامي امارت هم پېښه تایید کړه او اعلان یې وکړ چې د ایران پر پوله د ډزو او مین چاودنې له امله 2 تنه شهیدان شوي او 4 د شنو ټپیان او عیني شهیدان افغانستان ته لېږدول شوي دي. اسلامي امارت دا هم ویلي چې د دې پېښې یو شمېر نور قربانیان په ایران او پاکستان کې دي او د اسلامي امارت هڅه کوي چې افغانستان ته انتقال کړي. اسلامی امارت له سفیر سره تر لیدنې وروسته مالدیب خپل سفیر له پاکستانه وروغوښته. د فرانسې خبری اژانس د راپور له مخې په اطلاع آباد کې د اسلامی امارت له سفیر سره تر لیدنې وروسته مالدیب خپل سفیر محمد تا له پاکستانه وروغوښتی دی. له بل پلوه د مالدیب د بهرنیو چارو وزارت لخوا په خپر شوي یو بیان کې راغلي چې دغې لیدنې په تړاو اجازه نه وه غوښتل شوې او په دې برخه کې د مالدیب حکومت لخوا لازم ګام اخیستل شوی دی. دغه بیان له مخې مالدیب هغه حکومت چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازیتوب کوي د افغانستان د مشروع حکومت په توګه پیژني. په ورته مهال پاکستاني رسنۍ اردو نیوز هم خپل یو رپورټ کې ویلي چې مالدیب په پاکستان کې د خپل سفارت له پاڼې د کاغلي تا نوم لري کړی دی. په پاکستان کې د مالدیب سفیر محمد تا په اسلام آباد کې د اسلامي امارت له سفیر سردار احمد شکیب سره 3 ورځې وړاندې د نومبر په لومړۍ نیټه لیدلی وو. هغه مهال په اسلام آباد کې د اسلامي امارت سفارت د دغې لیدنې په اړه پر ایکسپانه لیکلي وو چې ښاغلی تا په دغه لیدنه کې ټینګار کړی چې هیواد یې له افغانستان سره د نږدې او ټینګو اړیکو غوښتونکی دی. هغه دغه راز هیله مندي څرګنده کړې وه چې د افغانستان له لارې به وشي کولی چې د منځني ختیځ له هیوادونو سره ترندیتي اړیکې ټینګې کړي. سهیل شاهین په قطر کې د چین له سفیر سره کتلی دي. قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سهیل شاهین په دغه هیواد کې د چین له سفیر سره د افغانستان او چین په تړاو په دوه اړخیزو اړیکو خبرې کړي. سهیل شاهین په دغه لیدنه کې په دوه اړخیزو اړیکو سربیره په غوره ګاونډیتوب سوداګرۍ او په افغانستان کې د پانګونې فرصتونو په رامنځته کولو هم خبرې کړي دي. روان کال د قانونو په برخه کې 3 لوی تړونونه لاسلیک شوي دي. د قانونو او پټرولیم وزارت شمیرې ښیي چې دغه وزارت د روان هجري لمریز کال له پیله تر اوسه د 1 میلیارد او 200 میلیونه ډالرو په ارزښت 3 لوی تړونونه لاسلیک کړي دي. د دغه وزارت د ویان همایون افغان په وینا چې دغه قراردادونه د مالګې، ګاز او سیمنټو په برخه کې دي چې قراردادونه یې له کورنیو او بهرنیو شرکتونو سره لاسلیک شوي دي. د قانونو او صنایعو خونه وایي دا مهال د نورو هیوادونو سیمنټ او ګاز واردېږي او په دې برخه کې پانګونه به له افغانستان سره مرسته وکړي ځان بسیانې ته ورسیږي. او د ټولګي وروستی راپور دا چې د برېښنا شرکت رئیس کابل کې د چین له سفیر سره کتلی دي. د افغانستان برېښنا شرکت رئیس په کابل کې د چین له سفیر جیاو شینګ سره په لیدنه کې د برېښنا انرژۍ د منابعو په هغه کې د پانګونې په تړاو خبرې کړې دي. دې لیدنه کې د برېښنا شرکت رئیس د برېښنا انرژۍ تولید برخو کې د شته فرصتونو په اړه معلومات ورکړي او د هر اړخیزې همکارۍ ډاډ یې ورکړی دی. همدارنګه دې لیدنه کې جیاو شینګ افغانستان کې د انرژۍ په سکتور کې د پانګونې لپاره د یاد هیواد د خصوصي سکتور د پانګوالو د پام راړولو ظرفیت لوړونې او تخنیکي برخو کې